پہلے تو میں اب میڈیا کے دوستوں کا مشکور ہوں کہ آپ لوگ یہاں پر تشریف لائے ہیں۔ آج سوات آنے کا مقصد پورے صوبے خیبر پختونخوا تقریباً ہر ڈویژنل ہیڈ کوارٹر کا میں وزٹ کر چکا ہوں، کیونکہ ملاکنڈ اور پھر یہ سوات منگورا ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ہے، تو یہاں پر وزٹ کرنا، یہاں پر آنا، لوگوں کو یہ بتانا ہے کہ ایک تو آپ کی اپنی حکومت ہے اور آپ کا وزیر اعلیٰ، آپ کا کمیونیکیشن فیڈرل منسٹر، یہاں کے لوکل ریپرزنٹیٹیو، پروونشل کیبنٹ کے ممبران، یہاں سب آپ کے ساتھ ہے۔ یہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں آپ لوگوں کے لیے کر رہے ہیں۔ حکومت کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے لوگوں کی جانوں کو محفوظ بنائے۔ تو اس سلسلے میں آیا تھا کہ میں دیکھ لوں کہ سوات میں کیا ہو رہا ہے، کوارنٹین کی کیسے فیسلٹیز ہے، آئسولیشن کی کیا صورتحال ہے۔ یہاں پر ہم نے آلریڈی ایک لیب اس کا آج میں نے افتتاح کر دیا ہے، پہلے سے اس نے کام شروع کر دیا ہے، اس کے بارے میں نے پوچھا۔ تو یہ کچھ دیکھنے کے لیے آج میں سوات آیا تھا منگورا، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے وساطت سے میں اپنے لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو ہم کر رہے ہیں، جو سٹیپس لے رہے ہیں، وہ آپ لوگوں کے لیے لے رہے ہیں۔ اگر ہم نے سوشل ڈسٹینسز کے وہ سٹیپس لیے تھے، وہ بھی آپ لوگوں کے لیے تھے۔ اگر ہم نے بازار بند کروائے تھے، وہ بھی آپ لوگوں کے لیے کیے تھے۔ جتنے بھی لاک ڈاؤن کے میئرز تھے، وہ آپ لوگوں کے لیے تھے۔ ہم نہیں چاہتے کہ ہم لوگوں کو بے روزگار کرے، جس طرح میرا پرائم منسٹر، جس طرح میرا لیڈر عمران خان صاحب ہر وقت کہتے رہتے ہیں کہ خدا نخواستہ اگر لوگ بھوک سے مرنا شروع ہو جائے تو وہ ایک اور بلنڈر ہوگا۔ تو اس سلسلے میں آج کچھ آپ لوگوں سے یہ بھی ڈسکشن کرنی تھی کہ ہم نے کل صبح ٹاسک فورس کی میٹنگ میں نے چیئر کی تھی، اور اس کے بعد پھر ہماری کیبنٹ میٹنگ ہوئی، وہاں سے جو ہمیں احکامات ملے تھے فیڈرل گورنمنٹ سے، اس کو ہم نے انشاءاللہ کل سے وہ امپلیمنٹ شروع ہو جائیں گے۔ وہ اس لیے ضروری ہے کہ ہم لوگوں کو زیادہ تر بے روزگار گھروں میں نہیں بٹھا سکتے، تو اس لیے کچھ چیزیں ہیں جو ہم نے پرائیورٹائز کی ہے۔ نیگیٹو اور پازیٹیو لسٹ ہے، اس میں سے کچھ نیگیٹو لسٹ ہے، اس کو ہم اب نہیں کھولنے جا رہے۔ جو پازیٹیو لسٹ ہے، جو اس میں پازیٹیو چیزیں ہیں، اس کو انشاءاللہ ہم کل اس کو کھولنا شروع کر دیں گے، تاکہ مزدور طبقہ جو ہو، جو ڈیلی ویجرز ہے، وہ زیادہ سفر نہ ہو۔ یہ ایک تھا۔ دوسرا یہ تھا کہ ایک ریکویسٹ آپ کی وساطت سے لوگوں سے یہ کرنی ہے کہ بلا ضرورت بلا وجہ اپنے گھروں سے نہ نکلے۔ سوشل ڈسٹینسز کا جو معیار ہم نے آپ کرے، تاکہ یہ چیز زیادہ نہ پھیلے، کیونکہ سب دنیا میں یہ سب کچھ ہے کہ جو وائرس ہے، جو ایک وبا ہے، تو اس کا یہ ہے کہ سوشل ڈسٹینس اس میں بڑا ضروری ہے، اس لیے آلریڈی ہم نے اس پہ فوکس کیا ہوا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ جو ہم کر سکتے ہیں صوبائی حکومت، اس پہ پھر مراد فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے بات کر لے گا، لیکن جو پروونشل گورنمنٹ اس میں کر رہی ہے احساس پروگرام میں، جو پرائم منسٹر صاحب کا انیشیٹو ہے غریب لوگوں کے لیے، ڈیلی ویجرز کے لیے، اور جس طریقے سے وہ اس میں شفافیت ہم نے کوشش کی ہے، اس پہ مراد بات کر لے۔ لیکن جو صوبائی حکومت کی طرف سے اس میں 13 ارب روپے کا پیکج میں نے دیا ہے، صوبائی حکومت نے اس میں ٹاپ اپ کیا ہے۔ انشاءاللہ جو لوگ اس سے رہ جائیں گے، اس کو ہم کمپنسیٹ کرا دیں گے تقریباً رمضان کے مہینے تک۔ تو انشاءاللہ اس کا سب کو یہ پیسے ملیں گے جو غریب لوگ ہیں۔ تقریباً 43% خیبر پختونخوا کے لوگ جو 21 لاکھ کے قریب بنتے ہیں، وہ ہم ان کو دیں گے۔ اس سے اگر کوئی بچ جائے تو جو 29,000 لوگ ہمارے آلریڈی زکوٰۃ میں، پروونشل زکوٰۃ میں رجسٹرڈ ہے، اس میں سے تقریباً ہم 1 لاکھ لوگوں کو وہ بھی دے سکتے ہیں۔ تو تقریباً انشاءاللہ جتنے بھی لوگ ہیں اس کو ہم فیسیلیٹیٹ کرا سکیں گے۔ تو یہ کچھ بات چیت کرنے کے لیے آج میں یہاں آیا تھا، تو میں آپ کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ شکریہ۔ خبر داسې جنن چې دلته راغلی یم منګورې ته، د دې مین یو مقصد دا دی چې یو خلکو ته دا پته ولګي چې وزیر اعلیٰ، ستاسو خپل وزیر اعلیٰ دی، صوبې وزیر اعلیٰ دی، ما نور وزټس وکړل، زه ډي خان ته هم لاړم، زه بنو ته هم لاړم، زه کورم ته هم لاړم، زه خیبر ته هم لاړم، زه تقریباً هر ډسټرکټ ته لاړم، چارسدې ته، مردان ته، هلته زه وګرځېدم. ما د حالاتو تقاضا وه چې یاره لیډر به خامخا ګرځي، نو هغه دغه باندې نن زه سوات ته راغلی یم. دلته مې کتل چې یاره دلته د کوارنټین څه فیسلټیز دي، د آیسولیشن څه صورتحال دی، د مرض څه پوزیشن دی، دا کومه وبا چې د کرونا وایرس خلک څه کوي، ایډمنسټریشن څه کوي، د هغو نه ما بریف اخیستو، ما څه خپل سترګو باندې وکتل. هغه لیب مو تاسو ته ایمرجنسي کې جوړ کو چې پورا د ملکنډ ډویژن خلک هغې نه مستفید شي. نو الحمدلله دلته حالات کافي ښه دي،
زه مطمئن یم څه سټپس چې روان دي او چې کوم زموږ غریبانان دي کوم چې ټیلیویژر دي هغو دپاره هم موږ لګیا یو د عمران خان احساس پروګرام روان دی انیشیټیو صوبایي حکومت پکې هم خپلې پیسې جمع کوي دغه یو څو شیزونه د هغې دپاره زه راوتی یم مهرباني بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے آپ تمام میڈیا کے دوستوں کا بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ سب کا بڑا شکریہ کرتا ہوں کہ آپ یہاں پہ آئے. تو اس کے لیے بھی شکریہ کہ کس طرح اس کرونا کی وباؤں کی روک تھام کے لیے جو اویئرنیس آپ عوام کے اندر پھیلا رہے ہیں اور جو اویئرنیس آپ لوگوں کو دے رہے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ سب کا شکریہ. 3 موٹی چیزیں یہاں پہ ڈسکس کی گئی. پہلی چیز یہ کہ پورے صوبے کی طرح جس طرح وزیر اعلیٰ صاحب نے بات کی پورے صوبے کی طرح سوات کے اندر بھی 1100 افراد کا ایک آئسولیشن سینٹر جو 1100 افراد کی اس کی کیپیسٹی ہے وہ سوات کے اندر بھی اس کا قیام عمل میں لایا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ سوات اور ملاکنڈ ڈویژن کے لیے وہ اب ٹیسٹ جو ہے وہ کہیں پہ پشاور جا کے یا پشاور بھجوانے کی ضرورت نہیں, اسلام آباد نہیں ہے. ہم نے سوات کے اندر وزیر اعلیٰ صاحب نے جس طرح بتایا کہ سوات کے اندر آپ ٹیسٹ کر سکتے ہیں, لیب موجود ہے اور ٹیسٹنگ فیسیلیٹیز اور رزلٹ وغیرہ وہ بھی آ سکتے ہیں. تیسری اہم چیز یہ کہ جب ہم کرونا وائرس کی بات کرتے ہیں اس وبا کی بات کرتے ہیں تو اہم چیز یہ ہے کہ آپ ٹیسٹنگ آپ کی کیپیسٹی کتنی ہے اور آپ کتنی ٹیسٹنگ کرتے ہیں. تو سوات اگر ہم پورے صوبے کے اندر بات کریں اس میں سوات کی پھر ہم بات کریں یا ملک کے اندر جو ریشو چل رہا ہے اس میں سوات میں ٹیسٹنگ جو ہے وہ کچھ زیادہ تعداد میں ہو رہی ہے باقی نسبت. اور روک تھام کے لیے جس طرح کوشش کی گئی کہ اسکریننگ کا ایک بہترین انتظام کیا گیا. تقریباً ابھی جو میں ڈیٹا دیکھ رہا تھا 1,99,000 لوگوں کو اسکرین کیا جا چکا ہے, اسکریننگ کی پروسیس سے گزارا جا چکا ہے. تو یہ تو آئسولیشن میں سوات کی بات کر رہا ہوں اس وقت. پورے صوبے کے علاوہ سوات کی آئسولیشن سینٹر کی جو میں نے بات کی وہ سوات کے 1100 افراد پہ مشتمل آئسولیشن سینٹر کا قیام. لیب جو ٹیسٹنگ لیب کی میں نے بات کی وہ سوات کے حوالے سے کی اور جو ٹیسٹنگ جو اسکریننگ کی بات کی 1,99,000 لوگوں کی وہ بھی سوات کے حوالے سے بات کی. اب اس کے ساتھ ساتھ آگے کے لیے کیا اقدامات ہونے چاہیے. جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ یہ پوری دنیا کے اندر جو بڑی بڑی معیشتیں تھیں وہ دنیا کے بہترین ہیلتھ سسٹم جو بڑے بڑے کلیم ہوتے تھے کہ ہمارا ہیلتھ کا نظام پوری دنیا میں بہترین ہے وہ تمام اس وقت ناکام ہو رہے ہیں. اس میں 2-3 چیزوں کا ہم نے خیال کرنا ہے اور حکومت نے فیصلے بھی ان 2-3 حوالوں سے کرنے ہیں. مؤثر لاک ڈاؤن کے لیے مؤثر حکمت عملی کی ضرورت ہوگی اور مؤثر حکمت عملی کیا ہو سکتی ہے کہ کیا جب آپ لاک ڈاؤن کریں گے تو اس میں آپ اپنے لوگوں کو جو غریب طبقہ ہے جو ڈیلی ویجرز ہے جو روزمرہ کی دیہڑی کے اوپر اپنی مزدوری کر کے اپنے بچوں کے لیے 2 وقت کا کھانا لے کے جا سکتے تھے ان کی آپ کیا سوچتے ہیں. تو میں احساس پروگرام کی اسپیشل یہاں پہ بات کروں گا کہ سوات میں 57,000 اس طرح 1,20,00,000 لوگوں کو احساس پروگرام پورے پاکستان کے اندر لوگوں کو احساس کفالت کے تھرو 12,000 روپے دیں گے جو ضرورت مند ہے. اور 8171 میسج کے اوپر جنہوں نے اپلائی کیا تھا اگر کوئی ضرورت مند ابھی بھی رہ گیا ہے تو میں آپ دوستوں کے تھرو ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ 19 اپریل تک وہ خود کو رجسٹر کر سکتے ہیں. تو ابھی اس میں 2-3 دن ہے تو آپ اس کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں. سوات میں 57,000 لوگوں کو احساس کفالت کے تھرو یا احساس ایمرجنسی کیش کے تھرو یہ ریلیف دیا جائے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں پورے پاکستان میں جس طرح عمران خان صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے مزدور دیہڑی دار ریڑھی والا جو سب سے زیادہ متاثر ہوئے کیونکہ اگر روزگار بند ہو گیا آپ کے پاس تو جمع پونجی نہیں تھی کہ آپ کیا کریں گے تو لہٰذا وہ متاثر ہوا. تو وہاں پہ جس طرح کے پروگرام آ رہے ہیں ہم نے سوات کے لوگوں کے لیے صوبے کے اندر بھی سی ایم صاحب نے اپنی طرف سے بھی 12 بلین کا پیکیج دیا ہے جو 13 بلین کا جس میں جو لوگ احساس سے رہ جائیں گے ان لوگوں کو پھر صوبائی حکومت کی طرف سے بھی امداد دی جائے گی. میں اپنے سوات کے لوگوں کو ایک خصوصاً اپنی طرف سے بھی اور آپ سب کو بھی آپ سب کے تھرو میں پیغام دینا چاہتا ہوں
کہ ہم نے بڑے مشکلات دیکھے تھے, ہم نے سوات آپریشن دیکھا تھا, ہم نے زلزلہ اور بہت مشکلات ہمارے اوپر گزری ہے, لہٰذا ہم نے فیصلہ کیا ہے. اچھا, میں آخری چیز جو میں اوورسیز پاکستانیز کے حوالے سے صرف پورے پاکستان کو بتاؤں, پھر اس کے بعد میں پشتو میں بات کرتا ہوں آپ سے. ایک یہ کہ 40,000 تک لوگ جو پاکستان کے ہیں, اوورسیز منسٹری نے ایک کام شروع کیا کہ جو پاکستانی پھنسے ہوئے ہیں باہر ملکوں میں, تو ان کو واپس لانے کے لیے کیا اقدامات کیے جائیں. ان کو نمبر دیا گیا کہ آپ اس نمبر کے تھرو خود کو رجسٹر کر سکتے ہیں, کیونکہ یو اے ای میں آپ کو پتہ ہوگا کہ بہت سارے لوگ جو ہے وہ روزگار سے نکالے جا چکے ہیں اور ان کے اوپر بڑا پریشر ہے, کیونکہ وہ وہاں پہ بھی نہیں رہ سکتے, واپس آ بھی نہیں سکتے. لہٰذا اس کا بھی فیصلہ ہوا ہے کہ پروازوں کا آغاز شروع ہو جائے گا, اور اس میں لوگوں کو کہا گیا کہ آپ اپلائی کریں گے اور آپ کو واپس ہم انشاءاللہ لے کے آئیں گے. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ تقریباً 40,000 سے زیادہ لوگوں نے اس وقت تک اپلائی کیا ہوا ہے, تو وہ پریشر بھی ہے, ہم ان کا بھی پوچھ رہے ہیں. زبر سر پختو کی ودر خبر سنگ تاسمات ہوئے وکما اور اگر یہ بات ایڈ کرتے مسافر ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس پاسپورٹ ہے لیکن ہم بے روزگار ہیں, یہاں بھی ہے, تو اگر ان کو آپ جواب دے دیں, کیونکہ بہت سارے لوگ میں احساس کے حوالے سے یہ میں نے کل پشتو میں بھی کہا تھا, میں آپ کو اردو میں اس کی بھی بات کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے پاسپورٹ بنایا ہے, یہ احساس کفالت آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان کے اندر بیسٹ والا جو پروٹیکشن سوشل پروٹیکشن کا پروگرام تھا, اس میں 8 لاکھ لوگوں کو تقریباً نکالا گیا. اور نکالا کیوں گیا کہ اس میں 22 گریڈ 21 گریڈ کے آفیسرز کا ڈیٹا بھی سامنے آیا. سرکاری ملازمین تھے, باہر سفر کرتے تھے, نام پہ جائیدادیں تھی, بڑی بڑی گاڑیاں تھیں, لیکن وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا رہے تھے. جو ضرورت مند طبقہ تھا وہ رہ جاتا. لہٰذا پاسپورٹ کی شرط بھی اس لیے رکھی گئی تھی کیونکہ آپ نے ایک سسٹم دے کے وہ ایک سسٹم سے گزار کے پراپر سائنٹیفک طریقے سے آپ نے اس کی اسکروٹنی کرنی تھی. لیکن جب یہ شکایت موصول ہوئی, کیونکہ ہمارا اپنے علاقوں کی اگر ہم بات کریں, ہمارا جو کلچر ہے, ہمارے جو پشتون لوگ ہوتے ہیں, ہم پاسپورٹ بنا لیتے ہیں, لیکن ضروری نہیں ہوتا کہ اس کے اوپر کسی نے سفر کیا ہو, کسی سے قرضہ لے لیا, عمرے کے ویزے پہ گئے پھر واپس آئے, تو ان کا تو یہاں پہ کچھ نہیں ہے. تو ان لوگوں کو بھی احساس پروگرام نے بات کی ہے, پرائم منسٹر صاحب کے سامنے ڈسکس ہو چکا ہے, اور آگے جو احساس آ رہے ہیں ہم اس کو کس طرح بہتر کر سکتے ہیں وہ بھی ہوگا. پختو کی وسط ودری خبریں کو مجھے کنگتا سمات ہوئے سنگ چی وزیر اعلیٰ سے ہوئے زبی ریپیٹ کما پٹول صوبہ کی سنگ کو شون روان دی ذرا سوات خلق کو تویم چے خوش نصیبی رزموں گا کم از کم پسوات کے خپل چکم آئسولیشن سینٹر سے دیول 100 کسانو گوشت رہے مونگا خپل لیب جوڑ چھو جو اس پر زمون ٹیسٹون اسلام آباد تا پیخور تا آغا کم اگرانا مرحلے بچو آغی صورت پندرازی نمود وزیر اعلیٰ سے وہ شکریہ ادا کرو دخبر صوبائی حکومت شکریہ ادا کرو کہ آغا ٹیسٹنگ فیسیلیٹی مون تا پسوات کی رکھلا دریم بلا غټه خبره دا چې زموږ په سوات کې د ټولو په مقابله کې زیات ټیسټینګ شوی دی چې مطلب ټیسټ زیات کوئ تاسو ته زیاته پته لګي نو ټیسټونه هم زموږ زیات شوي دي. دریم څلورم دا چې ما اوس د ډاکټرانو سره پیرامیډیک سټاف سره بلکې زه هغو شکریه ادا کوم اور پښتو کې به ادا کوم تاسو اردو نه پښتو زموږ چې کوم پیرامیډیک سټاف دی زموږ چې کوم ډاکټران دي زمونږ نور چې کم پدې کې لا انفورسمنٹ چې کم دي ریسکیو والے دي میډیا هم دا تاسو په کوم اویرنس هر ځای نه ځئ زه ټول زیات شکریہ ادا کوم په دې ټیم کې فرنٹ لاین باندې چې کم دي زمونږ لا ان اډر ورسره پولیس ته زمونږ ریسکیو والے دي زمونږ ډاکټر زمونږ پیرامیډکس هغه خلک ته نو هغه ته موږ ټول قوم له طرفه سلام پېښ کوو. هغه را سره ډېره ملګرتیا وکړه ټیسټونه ټول زیات دلته شوي دي آیسولیشن سینټر جوړ شوي دي لیب جوړ شوی دی دلته تاسو ته 1,99,000 په خبره باندې سکرینینګ شوی دی. کم کسان چې بهر نه راځي هغه بالکل کفرس کې یو کیس راشي تاسو ته پته لګي تاسو یې کور کوئ چې هغه ټوله فیملی د چا سره ملاقاتونه شوي هغه هم بیا انتظامي دا ویلی شوي چې هغه ټریس کوي او د هغو په ترو باندې هغو ته رسي او هغو ټیسټونه کوي او په د هغې لپاره چې آینده مو د دې روغتام وکړو. زه اخره کې د احساس په حواله سره به زه خپل خلکو ته خبر وکړم زما پښتنو ما په خپل بیان کې همیشه چې کله دا کرونا راغی سی ایم صاحب هم ویلو ما کمشنر صاحب بللته یي ډي سی صاحب ټول بل دو ته مونږ ویلي دي چې زموږ په سوات خلک چې کم دی خصوصا ډېر مشکل وخت تېر کړی دی. زه تاسو ته دا ګارنټي در کوم انشاءالله مشکل وخت دی په دریو خبرو باندې موږ ټول عمل کوو چې کوم مونږ ته په میډیا باندې د حکومت پاکستان او د ډبلیو ایچ او د طرفه د وزارت صحت د طرفه چې کوم احتیاطي تدابیر ویل کېږي چې دې تاسو ته پته ده چې دنیا چې کوم غټ هیلث سیسټم وي هغه ناکامه شوي دي نو موږ په څه باندې کوو به احتیاط کوو د ځان دپاره به کوو د خپل کوروال دپاره به کوو د خپل مشرانو دپاره به کوو چې کوم ایزیلی ایکسپوز کېدی شي افیکټ کېدی شي دا خلکو لپاره به احتیاط کوو. یو به تاسو دا کوئ را سره دویمه دا چې
چې کوم علماء کرام ته مونږ هم په دې کې خاص کړی وو او هغو پکې خپل کردار ادا کوي. تاسو په پرون تقي عثماني صاحب او د نورو بیانات اورېدلي، طارق جمیل صاحب بیان اورېدلی چې هغو هم تاسو دا وایي چې په دې احتیاطي تدابیر باندې تاسو عمل وکړئ. درې مسلې زموږ د خلکو ډېرې زیاتې دي. یو زموږ چې کوم تبلیغي جماعت والا خلک دي هغو تلي وو، هغو ته پرابلم راتلل. اوس په دې میټینګ کې هم دا خبره ډسکس شوه. زه تاسو ته دا وایم چې سپیکر صاحب په قیادت کې مو یو کمیټه جوړه کړې وه، په روزانه په بنیاد باندې مونږ د خلکو سره هم په رابطه کې یو. هغه خلک چې کله تبلیغي جماعت باندې زموږ چې کوم د الله په لاره کې هغه تلي وو، د دین پیغام دپاره تلي وو، هغه واپس راتلل غواړي. خبر دا د هغو لپاره بهتره ده او زموږ لپاره بهتره ده چې کوم سوال د ورځې دي چې هغه وساتلی شي. د هغې نه بعد چې کله راشي مونږ ټیسټ وغیره وکړو او بیا خپل کورونو ته واپس راشي. د هغو سره مونږ په رابطه کې یو. ټول د تبلیغي جماعت مونږ ته خپله یو کمیټې هم جوړه کړې ده، په روزانه په بنیاد باندې مونږ د هغو سره رابطه کوو. دویم چې زمونږ کم مسافرونه دي، مسافرو ته ما خپل زه تاسو په ترو باندې ووایم یو نمبر ما ورکړی و او که په هغې نمبر تاسو هم د خپل طرفه خلکو ته ورسوئ. دا سره حکومت ته طرفه زموږ څه اقدام نه و، دا مو په خپله باندې شروع کړو چې کم زمونږ سفارتخانې ته رابطه وکړه، اوورسیز منسټرۍ ته. هلته چې کم زمونږ تکړه خلک په پاکستان والا ناست وو هغو ته مونږ اپیل وکړو چې زمونږ کم ډریور و یا دیاړیمار و هغه به ډریوري کوله، پیسې به یې ګټلې، ماښام به یې کفیل ته څه پیسې ورکړې چې کوم به ګاډۍ جوړې دي او څه به خپل جیب ته پاتې شوې. هغه خلک افیکټ شوي دي، هغو دې رابطه کوي. د اوسه پورې څه نه څه ده، الله شکر دی چې مونږ امداد کړی دی. کم خلک چې پاتې ستاسو په ترو باندې به رابطه کوي انشاءالله په هغې نمبر میسج رالیږي. مونږ ورته کوشش کوو انشاءالله چې څونه زمونږ د وس مطابق. تاسو ته پته ده چې ټولې دنیا اکانومیز کولیپس شوي دي، هلته هم کاروبارونه ختم شوي، خو چې څونه زمونږ په وس کې انشاءالله چې مونږ به هغه کوو. درېیمه خبره اخر مې ستاسو په دې کې را سره ډېر غټ کردار ادا کوئ. خپل میډیا ملګرو ته یم چې دا کم تصویران والا فوټو سیشن والا دا ویډیوګانې جوړېږي زمونږ پر سوات اپریشن کې و زمونږ په هغه ټایم کې سټوډنټانو، خو تاسو ته به وایي چې ټولو لبه ډېر خفه کېدو چې عزتمند خلک و، ښه پښتانه سفید پوشه خلک و، هغه خپل کورونه په خپله مرضۍ نه و پرېښودی. مشکل وخت راغلی د خپل ملک دپاره یې پرېښودو، خو چې کله مونږ ته بهر ته رالو هر ماښام په ټي وي چینلو باندې زمونږ دغه خلکو ته 1 کیلو اوړه ورته ورکوه او غټ غټ تصویران وله ورکوه. زه ما خپل پی ټي آی والته خصوصا نمایندګانو ته اپیل کړی دی، زموږ وزیر اعلی صاحب هم دا اپیل کړی دی او کم ورکرانو ته هم اپیل کړی دی. ستاسو په ترو زه نورو خلکو ته ووایم چې اول به انشاءالله زه ګارنټي در کوم احساس پروګرام باندې مونږ هر چا ته رسو. کم پاتې شو وزیر اعلی صاحب ناست دی، اعلی صاحب کم پاتې شو، خدای مکړه د حالات ډېر زیات لاړل ځکه چې پته یې نه لګي میاشتې 2 دي 6 میاشتې دي که ډېر خراب وو. نو زه تاسو ته وایم چې مونږ به خلکو ته ورځو، مونږ به سوال منت کوو، زموږ سوات خلک به چاته انشاءالله لاس نه نیسي. تاسو به په دې کې ملګرتیا کوئ، دا تصویران او دا شیزونه به ډسکریج کوو. دا زموږ عزتداره خلک دی، غیرتمند خلک دی. نن خدای پاک مجبوره کړي دي خو غیرت لري، پښتو لري، حیا لري، پرده پوشي لري. د دې خبرو مونږ خیال کوو. روژه روانه ده، تاسو ته دا هم ووایم چې ډېر خلک چې کم پاتې شوي د احساس نه د هغه خلکو لپاره مونږ د خپل طرفه یو میکانیزم تیار کړی دی. انشاءالله مونږ به کور کور ته هغه چې کوم زمونږ پرې منګوري په بازار کې، د کابل په بازار کې، د مټي په بازار کې، په دې کې به کم ریډیو والا ګاډۍ والا ولاړو کم چې متاثر شوي دي انشاءالله مونږ ورته کور کور ته رسو. هغو ته مونږ سامان مونږ ته چې کم د هغو ضرورت دی دا په چا باندې د چا احسان نه دی، دا د خلکو حق دی، دا د ریاست په دو باندې د ریاست فرض دی او د خلکو حق دی. نو انشاءالله یو ګران وخت دی، هېڅ پته یې نه لګي. د خدای باندې پاک نه به سوال کوو، په شریکه باندې تاسو هم خلکو ته پیغام ورکوو چې توبه استغفار وکړو ځکه چې ساینس خو فیل شو، ټولې دنیا کم معیشت یې تباه شوې، هیلث سیسټم راتاو شو. نو احتیاطي تدابیر د خپل حکومت او ډبلیو ایچ او په هغې کم مونږ ته انسټرکشن راکوي په هغې باندې به عمل کوو. تاسو پکې خپل اویرنس کمپین کوئ، مونږ ته به لاره ښایي، ډایرکشن راکوي چې په کوم ځای کې ضرورت وي انشاءالله مونږ به هغه کوو. او بیا یو پیر وزیر اعلی صاحب شکریه ادا کوو چې کم په ټوله صوبه کې خو دوی اقدامات کړي دي، خو د هغې سره سره په سوات کې په ایمرجنسي بنیاد باندې دوی اقدامات وکړل. نو زه هم د دوی شکریه ادا کوم. سر میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ صوبائی حکومت کی جانب سے سوات میں لیب کا بھی آج آپ نے افتتاح کر دیا، بڑی خوشائن بات ہے، آج جو بھی اقدامات ہو رہے ہیں سوات کے عوام کے حوالے سے، لیکن آپ ہمارے سوات کے خود وزیر اعلیٰ ہیں، ہمیں آپ پر فخر ہے. سوات انتظامیہ کا اگر آپ رویہ دیکھ لیں، وہ یہاں پر لوگوں کو پکڑ کر مرغا بنا دیتے، الگ نظام چل رہا ہے. کل آپ کی جانب سے اعلان ہوا کہ جو ادارے کھولنے کا اعلان کیا گیا، آج صبح پھر لیویز والے اور وہ آگے دور سب دکانوں کو بند کیا گیا. تو 1 مہینے سے وہ لوگ نہایت کی بری حالت میں زندگی گزار رہے ہیں، آپ اس سلسلے میں کیا کہیں گے؟
देखिए पहली बात यह है कि अगर कोई इस तरह का इकदाम कर रहा है कि लोगों के साथ उनकी ज्यादती है तो मैं आज उनसे बात कर दूंगा, उनको मैं एक्सप्लेनेशन कॉल कर दूंगा। ऐसी कोई बात नहीं होगी। ये पुलिस और ये एडमिनिस्ट्रेशन आप लोगों की एडमिनिस्ट्रेशन है, आप लोगों की पुलिस है और ये आप लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करेगी। दूसरी बात यह है कि मैंने पहले आपको बता दिया कि ऑलरेडी हमारे नेगेटिव और पॉजिटिव लिस्ट बना चुके हैं। उसमें से जो हमने खोलने हैं कुछ चीज़ों का हमने कहा हुआ है कि उसको हम खोल देंगे। कुछ कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज है, उसके साथ जितने भी लोग मतलब उसके साथ जितने भी लोग हैं उनका कारोबार है तो इंशाल्लाह कल तक वो हम खोल देंगे। अब उन अहकामात उनको दे दिए गए, उनसे हमने कहा हुआ है कि ऑलरेडी जो सूबाई हुकूमत SOPs और प्रॉपर गाइडलाइंस उनको देगी। अगर फिर आप अपने हर ज़िले के अपने डायनामिक्स होते हैं उसके मुताबिक आप अपनी SOPs बना देते हैं। तो आपकी मीडिया की वसादत से सिर्फ मैं आप लोगों की ये मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप भी लोगों को बताएं कि जो SOPs और जो गाइडलाइंस हम बना के देंगे उस पर आप लोगों ने अमल करना है। वो इसलिए कि वो आप लोगों के लिए है, क्योंकि सोशल डिस्टेंसेस का उसमें हमने ख्याल रखना है और साथ ही साथ जो डिलीवेजर्स है, जो गरीब लोग हैं, उनका भी हमने ख्याल रखना है। तो इसलिए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के अहकामात की रोशनी में हमने ये फैसला किया हुआ है। तो इंशाल्लाह आपको हम शिकायत का मौका नहीं देंगे। आपसे सवाल ये है कि एक बहुत अच्छा स्टेप आपने लिया है एहसास प्रोग्राम के जरिए, लोगों को पैसे भी मिल रहे हैं, लेकिन इस मुल्क का जो एक सफेद पोश तबका है लोग हैं, क्या उनके लिए भी कुछ स्टेप उठाए जा रहे हैं, क्या कुछ सोचा जा रहा है? देखिए इस तरह है, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। कुछ तो डिलीवेजर्स है, कुछ मजदूर लोग हैं, एक तो वो तबका है। दूसरा आपने बात की जो सफ़ेद पोश लोग हैं, तो उस पर हम लगे हुए ऑलरेडी। उसके लिए प्रोविंशियल गवर्नमेंट मैंने ऑलरेडी टास्क दिया हुआ है, उस पर मैं लगा हुआ हूँ प्रोविंशियल गवर्नमेंट की तरफ से। इंशाल्लाह उन लोगों को भी हम फैसिलिटेट करेंगे। जी CM साहब, CM साहब मेरा एक अर्ज़ है, देर है दुरुस्त है, आप आए, हम बहुत खुश हुए। तो आप इस तरह आपने भी बताया कि हम सूरत हाल को देखते हैं कि क्या सूरत हाल है, इसलिए आए हैं। मुराद साहब ने भी बताया। मेरा एक सवाल है, इंतज़ामिया ने बहुत अच्छी कारकर्दगी इस वबा के दौरान जो है अपनी कारकर्दगी अच्छी कारकर्दगी क्या किया है, उसको हम अप्रिशिएट करते हैं। लेकिन तो यहाँ पर जो आप हुकूमत की प्राइवेट गाड़ियों को जो इजाज़त दी थी उसको हम भी माइनस नहीं लेते, लेकिन जो रश्कों में जो गरीब ख़वातीन को जगह जगह पर खास कर रात में पुलिस ने बीमार मरीज़ को उतार कर पैदल जाने पर मजबूर किया, तो इस पर आप क्या करेंगे? ठीक है। और दूसरी बात यह है कि उन लोगों ने का शिकवा है जो हमें हम तक रसाई उन्होंने हासिल की है, उन्होंने बताया कि हम बहुत खुशी के साथ जो है पुलिस को और सूबाई हुकूमत को बददुआएं दे रहे हैं। अच्छा, इस तरह ये मैंने पहले बता दिया, जो हमने स्टेप्स लिए वो लोगों के लिए मेरा कोई उसमें ज़ाती ना उसमें है ना खान साहब का उसमें कुछ है कि अपनी ज़ात के मुताबिक वो फैसला कर ले। अगर हम ये सोशल डिस्टेंसेस और ये लॉकडाउन न करते तो मेरे ख्याल में, अगर मैं आपको एक मंगा की मिसाल दे दूँ मर्दान की, एक बंदे की वजह से हमें पूरी यूनियन कौंसिल 57,000 आबादी को लॉकडाउन करना पड़ा। अगर खुदा न खास्ता उसमें ज़्यादा लोग इफेक्ट हो जाते और बर वक्त हम कार्रवाई न करते तो फिर भी आप हमें कहते कि यार ये तो हुकूमत की नाकामी है। तो इस तरह तो नहीं होगा। आप आवाम ने भी हमारे साथ देना होगा। मैंने ऑलरेडी कहा हुआ है कि आवाम के बगैर हम कुछ नहीं कर सकते। जब आवाम ताउन नहीं करेंगे, सूबाई हुकूमत फेडरल गवर्नमेंट कुछ नहीं कर सकती। अगर हम बात करते हैं कि करप्शन का खात्मा हम करना चाहते हैं और उस पर हम लगे हुए, तो उसमें भी अगर आवाम ताउन न करे तो करप्शन ख़त्म नहीं हो सकती। तो इसी तरह जो भी स्टेप्स हुकूमत लेना चाहती है या लेगी वो आवाम के लिए ले रही है और आवाम को उस पर अमल दरामद करना होगा, उस पर उनको ज़रूर पाबंदी अदा उस पर करनी होगी। इसलिए ये ज़रूरी है कि हुकूमत और आवाम एक ही पेज पे हो। सर मेरा सवाल है सर कि मेरा सवाल है कि WHO के मुताबिक खैबर पुख्तनख्वा में सबसे कम टेस्ट किए जा रहे हैं। यानी आबादी के हिसाब से 1 लाख आबादी में सिर्फ
बंदों का टेस्ट किया जा रहा है। ये आज की रिपोर्ट है WHO की। तो इस हवाले से आप क्या कहते हैं? अगर खैबर पख्तूनख्वा में टेस्ट कम हो, गणन रिपोर्ट है जी, जी। कि रटू ने ज्यादा टेस्टों ने कम की परसेंटेज जो है बस थैंक यू तो आपके नस्ल पख्तूनख्वा की मैं बात कर रहा हूँ।